السلام علیکم ملګری، ستاسو سره نن ډېر خوندور ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر شوی ما ټیکنیکل نکی په دهیله چې ستاسو سره ویډیو خوشحال به وي. ستاسو ته ملګری نن دغه ترکیه په دغه ویډیو کې در ښایي ستاسو څنګه کولای شئ ملګری چې که ستاسو نه خپل موبایل سیسټم چې کوم وي دغه غلط طرف ته اوښتی وي، هغه زوړه ځینه خطو شوی وي. سیده ملګری، ستاسو هېڅ خپل ځای ته نه شئ سیخولی، دغه ویډیو اخیره پرې وګورئ سیده ملګری چې ستاسو مکمل په دغه ویډیو کې سر خلاص. سیده ملګری، داسې خوندورې خوندورې ښایسته ښایسته ویډیوګانې لپاره زما یوټیوب چینل ده سره سبسکرایب کړئ، ور سره په خوا کې د ګنټې نشان هم وایې چې زما هر نوی ویډیو اپلوډ کړه چې ستاسو په وخت سره په ټیم سره در ورسېږي. د ملګري که ستاسو چیرې دغه ویډیو خوښه ولا دا ویډیو سره لایک کړئ. نه راځو د ویډیو په طرف، ویډیو شروع کوم. څرنګه ستاسو چې د موبایل سکرین ته راغلی ستاسو ملګري دلته په خپل ورته کتلی شئ چې زما د موبایل سیګنال چې کومې دي، بیټرۍ چې کومه ده، موبایل سیټنګ چې کوم دی، دغه مکمل غلط شوی دی. سیده ملګري، ستاسو چې دلته ملګري دغه موبایل سیټنګ مو یو تصویر ونه اخیستلی وه، هغه تصویر چې کوم دی هغه بل رقم ته دی، دغه د موبایل سیټنګ چې کوم دی دغه مانا زه هېڅ غلط شوی دی. سیده ملګري، دلته زه ستاسو ته دغه تصویر در ښکاره کوم. ګورئ ملګري، اول د مو د موبایل سیسټم چې کوم دغه رقم ته غونډ موبایل سیسټم دغه رقم ته وي. که ستاسو سره ملګري د خپل موبایل سیسټم غلط شوی، ستاسو ملګري څنګه دغه موبایل سیسټم سیخوي؟ سیده ملګري، ستاسو دلته راشئ، ستاسو ملګري دلته د موبایل سیټنګ راپیدو کوي. سیده ملګري، ستاسو ته چې دلته ملګري دغه د موبایل سیټنګ ښکاري، ستاسو دلته راشئ، په دغه سیټنګ آپشن د کلیک کړئ. سیده ملګري، چې کله ستاسو ملګري دلته په دغه سیټنګ آپشن د کلیک کړئ، ستاسو ملګري دلته دغه سیټنګ راخلاص شي. چې کله ستاسو ملګري دلته دغه سیټنګ راخلاص، ستاسو ملګري دلته په خپله ورته کتلی شئ چې د ما د موبایل سیټنګ چې کوم دی دغه مکمل خاتو شوی دی. سیده ملګري، بل طرف ته اوښتی دی، غلط طرف ته. سیده ملګري، ستاسو دلته راشئ، ستاسو چې دلته ملګري اخري کې ډیولپر آپشن ښکاري، ستاسو دلته راشئ، په دغه اخري آپشن د کلیک کړئ. سیده ملګري، چې څرنګه ستاسو په دغه آپشن د کلیک کړئ، ستاسو ملګري بیا دلته دغه رقم ته راشئ. ستاسو چې دلته ملګري دغه پوس آپشن ښکاري، ستاسو دلته راشئ، ستاسو په موبایل کې دغه آپشن بند وي، ستاسو دلته راشئ ملګري، ستاسو دغه آپشن را خلاص کړئ. سیده ملګري، چې کله ستاسو ملګري دلته دغه آپشن را خلاص کړئ، ستاسو ملګري دلته لاندې راځي. سیده ملګري، ستاسو ته دلته د یو بل آپشن در ښکاره کوي. سیده ملګري، لږ انتظار کوئ. ستاسو ته چې دلته ملګري دغه لاندې آپشن ښکاري، ستاسو دلته راشئ، فورس اټیل په دغه آپشن د کلیک وکړئ. سیده ملګري، ستاسو دلته راشئ ملګري، دغه آپشن چې کوم دی ستاسو په موبایل کې دغه آپشن خلاص وي، ستاسو دلته راشئ ملګري، دغه آپشن ستاسو وربان کړئ. چې کله ستاسو ملګري دلته دغه آپشن وربان کړئ، سیده ملګري، ستاسو چې دلته دغه پوس آپشن ښکاري، ستاسو دلته راشئ ملګري، دغه آپشن وربان کړئ. چې کله ستاسو ملګري دلته دغه د موبایل آپشن وربان کړئ، ستاسو ملګري په خپله دلته ورته کتلی شئ چې د موبایل سیټنګ چې کوم دغه سیسټم یې مکمل صحیح شي. سیده ملګري، ستاسو نه ملګري که موبایل دغه رقم ته خراب شي، ستاسو په دغه طریقه سره ملګري 100% سیخولی شي. سیده ملګري، دا و زما نوی ویډیو چې ستاسو ملګري نن دغه خوندوره طریقه په دغه ویډیو کې در وښودله. سید کا ملګري، ستاسو نه زما ملګري د بلې ویډیو پر اجازه غواړم. د الله په امان.